گیدړه او ناروغه ازمری. ونه و یو ښکلی ځنګل و. په دغه ځنګله کې یو ازمری اوسېده. دغه ازمری ورځ تر بلې زوړ او کمزوری کېده او نه شوی کولی چې د ځان لپاره حیوانات ښکار کړي. هغه له ځان سره فکر وکړ چې که د ځان لپاره خواړه پیدا نه کړي نو کېدای شي له لوږې مړ شي. زمري په هوسۍ پسې ډېرې منډې ووهلې خو یې نه شو کولی چې هغه ونیسي. هماغه و چې زمري د یو پلان په اړه فکر وکړ. هغه تصمیم ونیو چې و غار ته به ننوځي او قرار به هلته سملي او داسې به ښیي چې دی ناروغه دی. وروسته له هغه چې هر څوک د ده پوښتنې ته ورځي هغه به د ده ښکار وي او خوري به یې. دا چې زمری د ځنګله پاچا و هماغه و چې ټولو حیواناتو ته یې امر وکړ چې دی ناروغه دی. زمري له حیواناتو وغوښتل چې هلته ورشي او د ده وروستۍ خبرې واوري. ټول حیوانات د ناروغه زمري پوښتنې ته ورغلل. زمري امر وکړ چې یو یو به غار ته ورننوځي او د ده خبرې به اوري. دغه بد زمري خپل پلان عملي کړ او په دغه پلان کې کامیابه هم و. بیچاره حیوانات د زمري له دې ناکاره پلان نه و خبر. هماغه و چې د زمري په لومه کې بند شول. یو زیات شمېر ښایسته حیوانات د دغه زمري له خوا نه ووژل شول. یوه ورځ ګیدړه د ناروغه زمري پوښتنې ته ورغله. ګیدړه ډېره هوښیاره وه او د زمري په چال باندې پوه شوه. ګیدړه له غار نه د باندې لږ لرې د احترام په ډول ودرېده او له ناروغه زمري نه یې وپوښتل: څنګه زمری لالا؟ خو رښتیا درته ووایم نه یم ښه. دننه راننوځه چې له نږدې دې وګورم. مننه زمری لالا، ستا د اوسېدو غار ته راتلونکې لار باندې مې د حیواناتو زیات پلونه ولیدل. هغوی بېرته نه دي راګرځېدلي. زه به هم ډېره بیا کړم چې دغلته درننوځم. هماغه و چې ګیدړې خپل ژوند له مرګ نه وژغوره او پاتې حیوانات چې زمري نه و خوړلي هغوی هم د ناروغه زمري له چال نه خبر کړل چې هلته ور نه شي. خوږو ماشومانو، له دې کیسې مو دا زده کړل چې دښمن همیشه دښمن وي. هېڅکله باید د دښمن په پستو او نرمو خبرو ونه غولېږو. ګرانو ماشومانو، خدای دې وکړي چې د ګیدړې او ناروغه زمري کیسه به مو خوښه شوې وي. اوس نو ماته اجازه راکوئ تر څو تاسو ته یو بل ښکلی کارټون جوړ کړم. د خدای په امان. بای بای.